ومنگران سمو رسول دير قدر دان سمو رسول فنبيانو كسر دار لرل ويشان سمو رسول فنبيانو كسر دار لرل ويشان سمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترم دي آقا فزل ورکر دي رحمانا دي خاتم دي رسولان وقواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسه رزانا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. باب وبي قال حدثنا علي بن هجر حدثنا عبد الحميد بن عمر الهلالي عن سعيد بن إياس جريري عن أبي السليل عن أبي هريرة أن رجلا قال يا رسول الله سمعت دعاءك الليلة فكان الذي وصل إلي منه أنك تقول اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في رزقي وبارك لي فيما رزقتني. قال فهل تراهن تركن شيئا. ده باب ده أبابه دعواتنا دي باب كيوم ذكر دايو بالدعاء ذكر كي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم اغا دعاء دشبي ولو جامع دعاء ده. وبي قال حدثنا علي بن حجر امام ترمزي ويچه بيان قلت منتع علي بن حجر او چه حدثنا عبد الحميد بن عمر الهلالي بيان قلت منتع عبد الحميد بن عمر الهلالي اغا نقل كي ده سعيد بن ياسي جريرينا اغربت كي ده ابو السليلنا أغير بد كده أبو هريرة أن رجلا قال يا رسول الله يصلي فرمال إيد الله في غنبره سمعت دعاءك الليلة ما استغ دعاء دشبي وارد له شتاك ما دعاءك ولا إيد الله في غنبر أغما وارد له فكان الذي وصل إلي منه دعاء دعانا شير ورسل ظلمات دعاء أنك تقول تاويله اغا دعا چه تا دشپی ویلی وا اغین ما تا دعا راور سیدلا او ما دا الفاظ تا واوری دل انکا تقولو تاولی اللهم اغفر لی ذنبی یا اللہ ماف کی ما تا گناو نزما تمام گناو نا یا اللہ ما تا ماف کی پراخ کی رزق زما او زما پر رزق کی فراخوالی راولی او برکت وا چه ما در پا اغس کی چه تا ما ترکلی دی یا اللہ کم سیزونا کم نعمتونا چی اللہ تا ما ترا کردی دی پاکی خیر برکت واچی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل پا حل ترا هن ترکن شیئا ای تیوین دغل را چی پری خدل دی یو سیز لرا یعنی طول جوانب دی دعا را گیر کردی دی ایس شیطر نبهر پاتی شوی ندی یعنی دا جامع دعا دا یو چیز پری خدل ندی ابو السلیل چی دا راویو دا غنم دی زوریب ابن نقیر او دت ابن نفیر اموی امام ترمذی وچ دا حدیث غریب دی. بابون و بی قال حدثنا عبدالله ابن عبد الرحمن دا یو بل حدیث ذکر کئی چی امام ترمذی وچ بیان کلی منتا عبدالله ابن عبد الرحمن اوی اخبرنا حیوت ابن شریح الحمسیو خبر را کلی منتا حیوت ابن شریح حمسی اغنی نقل کئی دا بقی ابن ولیدنا او غیر اوت که ده مسلم امنی زیاد نقال مسلم امنی زیاد وی سمعتو آنسن یقولو ما ده آنسن اولیل چاویل این رسول سلام قال رسول الله فرمائلی من قال حین یصبحو چاچه ده دعا اخرلا پاغی وقتی چه ده سباکو اللهم اصبحنا نشحدو کا و نشحدو همالت عرشک یا الله اصبحنا سباکو منگا گواکو منتادرا او گواکو منگا اغا ملائک چه ده عرش پرتکون کی دی او تمام ملائک او تمام مخلوق پا دی خبر بندی بی انک اللہ لا الہ الا انت چه نشت حق دار دی عبادت سوا دا اللہ نا او سواستانا بی انک اللہ لا الہ الا انت من گوا کوو
تعالى ربدي خبر بندي چستانا غير حقدار عبادت او د بندگی ایڅوک نشته وحدك ته ایواز لا شریک لك استابر خریز نشته وان محمد عبدك ورسولك من گوی ورکو تا گواکو ملائکه گواکو طول انسان گواکو بدی خبره چې محمد صلی الله علیه وسلم عبدك استا بندل پیغمبر استا الا غفر الله له مگر الله معفی کوي دتا ما اصاب في يومه ذلك دا اغي گناونه چې اغه تر رسیدلې وي په دغه ورځ و ان قالها کو چیرته وې دا کلمات کړه چې بیګا کی معاف کوي الله تعالی دا اغه گناونه چې دته په دا اغه گناون تر رسیدلې دی په دغه شپه کې یعنی کو د ورځې دی ویل دا کلمات نو کوم گناونه چې تا نه د ورځې شوي اغه الله معاف کوي کو د شپې دی ویل او کوم گناونه چې تا نه په دغه شپه کې وکړلې شي الله تعالی ته معاف کوي. امام ترمذی چې دا حدیث غریب دی بابون وبقال حدثنا علي بن حجر اخبرنا ابن المبارك امام الترمذي چی بیان کړل من علي بن حجر او امام تخبر اخلي ابن المبارك حدثنا يحيى بن ايوب عن عبد الله بن زحر عن خالد بن ابي عمران ان ابن عمر قال ابن المبارك بیان کړل مت يحيى بن ايوب اغه نک کی دو عبد الله بن زحر نه رت کی د خالد بن ابي عمران نه ان ابن عمر قال عبد الله بن عمر فرمای قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الكلمات لاصحابه قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم هر کله به رسول الله صلى الله عليه وسلم د مجلس لا فاسیدلو نو دعا به کوله په دې کلمات سرا د پاره د خپل ملګرو قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم کله دا قلما د پاره تقلیل مرضی او قلما کله د پاره د تکثیر راضی دلته کې د پاره تکثیر د ډیر کړه ته رسول الله صلى الله عليه وسلم با چ پاسه د مجلس نه دا کلمات به ویل او دعا به کوله په دې کلمات سره د پاره د خپل ملګرو یعنی رسول دا کلمات به ډیر ویل چې کړه به د مجلس نه فاسیدلو. اللهم اقسم لنا من خشیتک یا الله راکې مونږ ته او ګرځې زمونږ د پاره من خشیتک د ویرستانه هغه څه چې حائل کیږي زمونږ او زمونږ د ګناوونو ترمنځ ومن طاعتک او راکې یا الله مونږ ته د طاعتستانه ما اغدوم رتعت تبلغنا چتر سے منگل ربی پای سر جنت کا جنت پلتا ومن طاعتك يا الله منلرا استا طاعت نصیب کی ما اغا تبلغنا به چتر سے منگل ربی سر جنت کا جنت پلتا ومن اليقين ما تحول به علينا اورا کی الله منتا دی یقین اغس چتا اسانے پاگے سر پمن باندے مصیبات د دنیا او تکالیف د دنیا ومتعنا باسماعنا وابصارنا وقوتنا ماهيتنا يا الله راكي مونتا پایدا پغوغون زمون سرا پسترو زمون سرا پتمام قوتون زمون سرا ترسو پر چ مونگا جم دیو ومتعنا باسماعنا وابصارنا من دادا يا الله زمون غوغون سترگو کی تمام قوتون کی اغه خیر او پایدا واچے چ مونت به گټ راورسی او گرزه دل روارث زمون نرستو وجعل سارنا یا الله اوغرزه حمله زمنګا علا من په هغه چا باندې زرمنه چې هغه زیته کړلې په مونږ باندې یا الله اوغرزه حمله زمن په هغه چا باندې چې هغه مونږ باندې زیته کړلې ونصرنا غلبه راکې علا من په هغه چا باندې عادانا چې هغه دښمنی کوي مونږ سره او زیته کوي مونږ سره نو عادانا چې هغه دښمنی او زیته کوي مونږ سره ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا یا الله مگر زه مصیبت زمن په دین زمن کې ولا تجعل الدنيا اکبر همنا مگر زه دنیا لوی مقصود د جون زمن او نه انتها د علم زمن م مسلط کې په مونږ باندې اغه څوک چې اغه رحم نکوي په مونږ باندې الله ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا یا الله زمن دین کې مونږ ته غم او فرشانی پیدا نکي مصیبت پیدا نکي دنیا زمنګ د جون مقصد یا الله ونه ګرځي انتها د علم زمنګ ونه ګرځي یا الله زمنګ علم استاد رضا د فار او ګرځي یا الله چې هغه د دنیا د مقصد د فار نه وي او هغه څوک مونږ من ممسلت کې چې هغه رحم نکي په مونږ باندې بلکې زیته او ظلم کوي په مونږ باندې. امام ترمذی وو چې د حدیث حسن غریب دی وقد رواه بعض ما ذا حدیث نقل کړي بعضو د حدیث د خالد ابن ابي عمران نه غنل کېد بل نافع نافع نقل کېد د ابن عمر نه او بي قال حدثنا محمد بشار
امام ترمذی وچ بیان کړی مونږ ته محمد بشار او مونږ ته بیان کړی ابو عاصم ابو عاصم وچ بیان کړی مونږ ته عثمان الشحام او مونږ ته بیان کړی مسلم نبی بکره قال مسلم وی چې سمعنا ابي وارد المانا لارزما وانا اقول ما ويل سمعني ابي وارد المانا لارزما وانا اقول ما ويل اللهم اني اعوذ بك من الهم والكسل وعذاب القبر يلا زپنا ولم پتا سرا د پریشانی د سستی نه په عبادت کې د عذاب قبر نه قال يا بني ممن سمعت هذا لا رتو فرمایل يا بچوډیا دا کلمات د چانه اوریدلې دي قال دا وي ما ورته چې سمعت کتقوله لنا ما د تانه دا کلمات اوریدل چې تا ویل قال او ویل لازم منی سدی لرا او یاد کدی لرا دا کلمات لازم کد ځان سره یاد کد ځان سره فإني سمعت رسول الله يقولهن بزک دا کلمات ما د رسول الله را اوریدلو چا ویلا امام ترمذی چې دا حدیث حسن غریب دی و بي قال حدثنا علي بن خشرم حدثنا الفضل بن موسى امام ترمذی وی چې بیان کړل د مونته علي بن حشرم او مونته بیان کړل فضل بن موسی هغه روایت کې د حسین ابن واقد نه هغه روایت کې د ابو اسحاق نه ابو اسحاق روایت کې د حارث نه حارث نه خو کې د علي رضی الله عنه قال علي رضی الله عنه فرمای قال لي رسول الله ما ته رسول الله فرمایل الا اعلمك كلمات اذن خمت تا یو څو کلمات اذا قلت حنا غفر الله لك کله چې ته دا کلمات وې الله تعالی ته ټول ګناونه معاف کوي و ان كنت مغفورا لك اگر کو کبایر ته ته معاف کړل شي هم وي خدا کلمات وې الله تعالی صغیر معاف کوي قال دا یقول مورده چې وې کنه رسول الله فرمایل قل وای لا اله الا الله العلی العظیم نشته حقدار عبادت مگر الله دې چلی او چت ذات دې لا اله الا الله الحلیم الکریم نشته دې بل معبود سوا د الله نه چې صبر او عزت ولاله لا اله الا الله نشته بل معبود سوا د الله نه سبحان الله فاکد الله رب العرش العظیم چې مالک د عرش لوی دا کلمات وایا الله بتا ته ټول ګناونه معاف کړي قال علي بن خشرم علي بن حشرم بي واخبرنا علي بن حسين واقد النبي بن سر ذلك چې خبر را کړل مونږ ته علي بن حسين بن واقد اغه نه فیدو فلسبانه پشان دی الا نو قال فی اخره مگر ویلی پاخره دی کیم الحمد لله رب العالمین دا کلمات په مخدی روایت کې نو په دې روایت شته امام ترمذی دا حدیث غریب دی نه بجما په سنا سره دا حدیث د به سال چل غی دا حارث نه نه قید علی نه باب دبل باب دی او وی قال حدثنا محمد ابن یحیی امام ترمذی وی چې بیان کړی نه مونږ ته محمد ابن یحیی او مونږ ته بیان کړی محمد ابن یوسف اروت کی د یونس ابن ابي اسحاق نه اروت کی د ابراهيم بن محمد ابن سعد نه او ابراهيم اروت کی د فلفلار نه او غیر اروت کی د سعد نه قال سعد وی چې قال رسول الله صلی الله عليه وسلم فرمایلی دي دعوت زنون دعا د مایورا چې یونس علی السلام دی از دعا وهو في بطن الحوت کله چې د دعا کوله په داسې حال کې چې د مای په خټه کې فرودوم سیولا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين نشته بل نجات ولا مغرتي پاکی دا تعالی ریا الله اقنا امزو من الظالمين دا غچانا چ اسباب دا نجات را سره کم دی فانه لم يدعو بها رجل مسلم في شيء قط اقينا دعانا کی پا دی کلمات دوسرا یسر مسلمان فی حجتون دا حجت کی مگر الله دا غی حاجت قبلی هر بنده هر مسلمان چه اغا پا دی کلماتو سر دعا اغردی پا خپل حاجاتو ضرورتونو کی الله دا دعا سکی قبلی و بی قار حدثنا یوسف بن حماد البصری و امام ترمذی وی چه بیان کرده منتا یوسف بن حماد البصری او منتا بیان کرده عبدالعلا نقل که دا سعیدنا سعید رویت که دا قطادنا قطادنا نقل که دا ابو رافعنا ابو رافع رویت که دا ابو حریرنا ابو رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا للہ 99 اسمن یقینا دا اللہ یوکم سل نمون دی من احصاها چاچ راگر لدی لرو یاد کرد در دخل الجنہ دخلی گی بجنتا دی حدیث کی حصر مراد ندی چه دا اللہ یوکم سل نمون دی او نور نشتے
ځکه بعضې روایتونو کې نور هم راغلي دي، خو مراد دلته کې دا دی چې دا حصر په اعتبار د یادولو سره مراد دی. حصر په اعتبار د یادولو سره مراد دی چا چې دا یو کم سل نمونه یاد کړل او عقیده یې ورباندې وساتله، الله به جنت ته بوزي. نه بعضې اسما په دې حدیث کې ذکر نه دي، خو مراد دلته کې حصر په اعتبار د یادولو سره مراد دی. دا عقیده وساته چا چې دا یو کم سل نمونه یاد کړل او په زبان باندې او په دې فرع عقیده وساتله، الله به جنت ته بوزي، الله به جنت ته داخلوي. دا منه شو. قال یوسف ولیسو حدثنا عبد الاعلی بیان کړی موږ ته عبدالاعلی نه قید هشام نه حسان نه قید محمد بن سیرین نه رکد برنه برنه قید نبی اسلام پشان دریم امام ترمذی چې دا حدیث حسن صحیح دی. وقد روي من غير وجه او دا حدیث په نورو طریقو سره ام مروی دی. دا بوخاری نه قید نبی صلی الله علیه وسلم نه باب او بخار حدثنا ابراهیم بن یعقوب امام ترمذی وی چې بیان کړی موږ ته ابراهیم بن یعقوب او موږ ته بیان کړی صفان ابن صالح او موږ ته بیان کړی ولید ابن مسلم او موږ ته بیان کړی شعیب ابن ابي حمزه اروت کی دا بی زنان نا اروت کی دا عرج نا عرج اروت کی دا بحر نا قال بروی قال رسول فرمائی ان لله تعالی 99 اسما 100 غیر واحده دا لا یکم سلمون دی من احصاها چاچ کی یاد لاغل رام یاد کل احصاها مراد یدول دی احصان مراد شمیر المراد ندی بلکه احصان مراد یدول مرادی لکه بعض روایتونو کی حفظ حر آغل دی دخل الجنات جنت تبدائی لگی والله الذي لا اله الا هو حغا الله چنشت اقدار معبود سوا دائنا الرحمن چعام میرا باندی الرحیم خاص میرا باندی اغا اسماء او نمون دا اللہ دادی چه بدی دیس کی اغا بیان شوی دی الملک و بادشاہ دی القدوس پاک دی دار قسم نقصاناتونا السلام و خاوند سلامتی دی السلام من ذو السلام خاوند سلامتی دی المؤمن امن ورکون کی دی مخلوق فلتا المهیمن مهیمن نگرانی کون کی حفاظت کون کی العزیز عزیز پا معنی دا الغالب چلا غالب دی بعضی معنی العزیز کلی دا عدیم المثال چلا مثال نلریم عدیم المثال الجبار ضرور ذات دی اللہ المتکبر لوی شان والا دی اللہ المتکبر لوی شان والا دی الخالق فیدا کون کی دی البارئ جدا جدا شکل ورکون کی دی المصور شکل ورکون کی دی اللہ البارئ اگر چاہتا ہوئی چی جدا جدا شکل ورکی ہر مخلوق لاللہ جدا جدا شکل ورکڑے دی جدا شکل اللہ ورکڑے دی الغفار بخون کی دی اللہ القحار ضرور دی اللہ الوحاب غفار مافی کون کی دی قحار ضرور الوحاب وحاب مانا بخون کی دی اللہ بحل کی اللہ ورکول کی اللہ نو الوحاب یعنی زید عطای والا دی عطای تحفیل ورکڑی رکی اللہ الرزاقم زید روزی ورکون کی دی اللہ الفتاح او در طولنا لوی مشکل حل کون که دیم فتاح اللہ مشکل حل کون که دیم فتاح توی العلیم اللہ فوی ذات دی القابض رزق تنگون که دی اللہ البانسد رزق فرحون که دی اللہ چال رزق تنگی چال پراخ که دی اللہ الخافظ خطکون که دی بازو درم در چا مقام خطکی الرافع چتون کی دی اللہ بعض مقام دا چا اوچت کی اللہ المعز المذل عزت اور کون کی دی اللہ ذلت اور کون کی دی اللہ السمیع البصیر اوریدن کی دی اللہ اوریدن کی دی اللہ الحکم حاکم مطلق دی اللہ حاکم مطلق العدل انصاف والا دی اللہ اللطیف بارک من دے بارک خبر وان دی پویگی الخبیر و خبردار ذات دیم اللطیف العالم بخفیات الامور عالم دے اللہ پا پرٹو سیزنو باندے الخبیر خبیر ذات دے الحلیم صبر والا دے العظیم لوی بزرگ ذات دے الغفور
بخون کی والا دے الشکور قبل ان کے دے عمل دین انسانانو لیکان لرا شکور یا دعا قبل ان کے دے اللہ العلی الکبیر العلی اچد دے پیتے بار دا صفات سورا الکبیر لوی دے پیتے بار دا ذات الحفیظ ساتن کے دے اللہ محافظ دے المقید قدرر ورکون کے دے اللہ الحسیب کفایت کون کے دے اللہ یا محاسبہ کون کے دے اللہ یا حسیب مانا کافی دے فی جمع الامور کافی دے اللہ پٹول کارون کے الجلیل بزرگ دے لوی دے الکریم کرم والا دے اللہ کریم مانا کرم والا دے اللہ الرقیب لوی نگاہبان دے اللہ المجیب دعا قبل ان کے دے اللہ الواسع فراخ دے دا اللہ علم دا اللہ قدرت فراخ دے الواسع ارچت دا اللہ احسانات رسیدی دی الحکیم حکمت والا دے اللہ حکمت والا دے اللہ الودود محبت والا دے اللہ دا مومنان سر محبت امین ساتی المجید بزرگی والا دے اللہ الباعث رافرتکن کی دے اللہ مخلوق لرام الشحید حاضر او ناظر دے شہید مانا حاضر او ناظر پیغمبر حاضر او ناظر ندے بلکہ الشہید دا اللہ صفت کرا گلے دے چا اللہ حاضر او ناظر دے الحق حق مانا موجود یو مانا حق مانا ثابت بلا مانا کارساز الوکیل وکیل مانا علماء کلی دا لوی قوت والا دے اللہ القویو زیادہ طاقتور دے اللہ زیادہ طاقتور المتین اللہ مضبوط او کلا گرے یا المتین علماء مانا کلی دا الوکیل بلا مانا دا کارساز دے اللہ الوکیل قوت والا دے الوکیل قوت والا دے القوی و طاقات والا دے المتین مضبوط دے اللہ انہیں دا اللہ ہر کارونا مضبوط دی متین دا اللہ ہر کار اگر مضبوط دے کلک دے و قوی دے مانا دا نو دام دلالت کی پا قدرت در بلالمین بندی محدثین لکی المتین المتانا تو یدلو علی شدت القدر المتانا تو مضبوط والے دلالت کے پشد دے قدرت دا اللہ آن دے او بعض علماء دا الوکیل مانا کرده دا هو القائم بی امور العباد اللہ تدبیر کون کرده دا تمام امور دا بندگانو او القویو تاقدر دے اللہ المدین سخ مضبوط او قدرت ذات دے الولیو مالک دے او کارساز دے اللہ الولی مالک دے الولیو متصرف دے خیرمند دے الحمید صفتن والا دے اللہ حمید صفتن والا المحسی را گرون کے دے اللہ مخلوق لرا اللہ را گرون کے دے مخلوق لرا احساق پر ماند را گرون المبدی وال المعید المبدی او اول فیدا کون کے دے اللہ دوبارہ فیدا کون کے دے اللہ جن ورگون کے دے اللہ محی الممید مر را وستن کے دے اللہ الحیو ہمیشہ جم دے دے اللہ اللہ ہمیشہ جم دے دے القیوم نظام چلون کے دے اللہ دو دنیا الواجد مالداری ورکون کے دے اللہ واجد مانا مالداری ورکون کے دے اللہ الماجد ماجد پا مانا دا مجید سر بزرگی والا دے اللہ الواجد یہ کیوک دے السمد بحجہ دے دے چاہت ضرورت میں دے القادر قدرت ذات دے المقتدر قادر قدرت ورکون کے دے المقتدر قدرت والا دے اللہ نو قادر قدرت والا المقتدر پورا قدرت والا دے یا القادر قدرت رکن کے دے اللہ انسانان پہ عبادت المقتدر قدرت والا دے فوخ المقدم المؤخر طول مخلوق نا اللہ مخی دے طول مخلوق نو اللہ رست دے مخلوق بپنا رازی اللہ میں پنا رازی مخلوق نو اللہ المقدم دا مانا الاول و الاخر اول دے اللہ اواخر دے اللہ دے طول مخلوق نا الظاہر وخکار دے اللہ پیدی بار دا صفات و باطن دے پیدی بار دا ذات پڑھ دے الوالی متصرف دے اللہ اختیار منو مالک دے اللہ المتعالی اچد دے اللہ التواب بقل بون کے دے اللہ البر احسان والا دے بر منا احسان والا التواب بقل بون کے دے اللہ المنتقم
بداخلستن کے دے اللہ العفون عفقون کے دے اللہ الروف و شفقت والا دے اللہ مالک الملک بادشاہ دا بادشاہانو دے مالک الملک دا اللہ صفت دے بادشاہ دا بادشاہانو دے ذل جلال والی کرام خاوند بزرگی والی عزت دے المقصد عدل والا دے الجامع و راجمکون کے دے اللہ مخلوق فرض دا قیمت الغنی و المغنی غنی ذات دے غنا را وسن کے دے اللہ الغنی و اللہ بنیاز دے المغنی غنا اور کون کے دے اللہ المانع الضار منکون کے دے اللہ ضرر سون کے دے اللہ المانع صفت دا اللہ دے منکون کے دا مصیبتون و تکالیف و دا غمون اللہ یا چالا نور کئی دلی اختیار اللہ بلاس کے دے النافع پائدہ اور کون کے دے اللہ النور بی مثال دے اللہ نوری مانا دادا بی مثال دے الہادی ہدایت والا دے اللہ یا النور رنا والا دے اللہ او بل النور مانا علماء دام کردے دا چی بخشش والا دے اللہ بخشش والا النور خدا مانا دوم راجعہ ندا النور یو مانا رنا والا دے اللہ یا النور داد اللہ سپد دے مایلیو کبیشانی ہی نور دا اللہ صفت دے رنا خدا اللہ دا شان سرج سرنگی مناسب دا او باز نور مانا کرد دا مدبر النور مانا المدبر باز و نور مانا کرد دا الخالق الہادی ہدایت والا دے البدی ناشنا فیدا کون کے دے اللہ الباقی باقی پاتے گدن کے دے اللہ الوارث وارث دے اللہ دا تمام سیزونی یعنی اللہ دا تمام سیزونی پاتے کی مخلوق و پناش دا ټول سیزن والا د پاتی الرشید رشید هدایت والا دی الله هدایت کوونکی دی الله الصبور صبر او تحمل والا دی الله امام ترمذی وچ دا حدیث غریب دی حدثنا به غیر واحد عن صفان بن صالح دا حدیث بیان کړی مونږ ته نورهم د صفان بن صالح نه نی پجنو مگر دا د حدیث صفان بن صالح نه او دا ثقه دی پنځ د محدثینو باندې نقل شوی دا حدیث په نورو طریقو سره دا بیرغ نقل کړی د نبی صلی الله علیه وسلم خو په نورو حدیثو کې ذکر د اسماء او نومونو د الله نه دراغله سیوا د دې حدیث نه وقد روا ادم بن ابي ياس هذا حدیث بسناد غیر هذا نقل کړی ادم ابن ابي ياس دا حدیث په بل سند باندې غیر د سند نه پای کې هم نومونو د الله ذکر شوی دی خو له سره اسناد صحیحون دا سند صحیح نه دی وبي قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان ابن عيينه امام ترمذی وی چې بیان کړی نه مونږ ته ابن ابي عمر او مونږ ته بیان کړی سفیان ابن عیینه هغې روایت کی د ابو زیناد رو کی دارج نارج نفقی دا بره نفقی د نبی صلی الله علیه وسلم قال وصله وی چې انا لله 99 اسمن د الله یو کم سل نمونه دي چا چې یاد آی لره دالیږ به جنت ته ولی سفیاد حدیث ذکر الاسما نشته په دې حدیث کې ذکر د نومونو د الله دا حدیث حسن صحیح دی نقل کړی دی در ابو یمان د شعیب نبی حمزه روم او غیر وقت کی دا بی زنان نا خوالم اذکر فیه الاسماء پای کم ذکر دا اسماء نا در اغلی و بی قار حدثنا ابراهیم یعقوب حدثنا زید بن حباب امام ترمذی وی چه بیان کرده منگ تا ابراهیم یعقوب ای منگ تا بیان کرده زید بن حباب ان حمید المکی چه حمید مکی چازد شده غلام دا ابن علقمه ده اگه بیان کرده دیتا ان عطا ابن ابی رباح چه عطا ابن ابی رباح حدث و بیان کرده دیتا چاہے نقل کی دے ابو ہریرہ قال ابو روی رسول اللہ فرمائی لی اذا مررتم بریاض الجنہ کل چتا سو تیری گئی پاغ باغی چود جنت فرطعو اسری گئی پائی کی مولا اید اللہ پیغمبر و ماریاض الجنہ سری باغی چود جنت قال اول المساج جمعتون دی قلتو مولا مرتعو سری دل داغ سری اید اللہ پیغمبر قال اول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا ذکر ارتیاع او سریدل دغه سیدی دا سبحان الله پاکی د الله لرا حمد ون دی الله لرا نشته اقدار عبادت سوا د الله نه الله لوی دی امام ترمذی او چدا دیس غریب دی و بی قال حدثنا عبد الوارث ابن عبد الصمد ابن عبد الوارث امام ترمذی چ بیان کړی مونږ ته عبد الوارث ابن عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثني ابي بیان کړی ما د فرازما قال حدثني محمد ابن ثابت او چ بیان کړی ما ته محمد ابن ثابت شاب بنانی دے ماں تو بیان کرے پلار زما نفی دانا سن مالک نام ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زا مرتم بیاز الجنہ
کل چه تاسو ور تیره گی پاگا باگی چود جنت بانده فرطعو سره گی قالو دیوی و ماریاز الجنه سیدی باگی سید جنت قال اولا حلق ذکر حلقی دی ذکر دی امام ترمذی چه دا حدیث حسن غریب دی پدی سنن سره چه حدیث دا ثابت نیغا نقلی دانسنا البته علماء پدی دوڑو حدیثونو بانده کلام کرده سندن دا دوڑا رویتون ضعیف او کمزوری ثابت شویدی دا دوڑا رویتون چه دی و ضعیف دی او کمزوری دی بابن وبي قال حدثنا ابراهيم بن يعقوب حدثنا عمرو بن عاصم امام ترمذي وي بيان كلمه من ابراهيم بن يعقوب اي من بيان كلمه عمرو بن عاصم او من بيان كلمه حماد بن سلمى نقل كده ثابتنا ثابت روایت کی دو عمر ابن ابي سلمى نا غير روایت کی عن امه دو مور پلنا چ ام سلمى دے اگر نقل کی دو ابي سلمى نا رسول صلى الله عليه وسلم قال چ رسول صلى الله عليه وسلم فرمائی دی اذا اصاب احدكم مصیبتون اذا صاحب احدکم کلچی ورسی وکستا سونا مصیبتون تکلیف کلچی وکستا تکلیف ورسی او دیوی انا لله و انا الیه راجعون اخینا من خواست دا اللہ یو دی اللہ تو واپس کی دن کی اللہم عندکا احتسبتم مصیبتی یا اللہ ز نید دا سواب کم تاثر پتی مصیبت خپل کی فا اجرنی فیها اجر را کی ما ته بدی کی فاجرنی فیها اجر را کی الله ما ته بدی کی فاجرنی فسکون د حمزه او په زمي د جيم سردار عقل له نبي داد سرازي مجردونه دي او په حمزه ممتد سرا او په کسري د جيم سرا عمر غلې فاجرنی نو فاجرنی فیان ثواب را کی ما ته بدی کی وابدلنی منها خيرا وابدلنی بدل کرا کی ما تمین داینا خیرن غورا فلما احتضر ابو سلبا کل چه مرگ حاضر کرا شو ابو سلمتا نقاوی اللهم اخلف فی احل خیرا منی یا لنائب اگرزی پال زمان کی غور زمانا فلما قب ذکر جوفاشن قالت ام سلما ویل ام سلما چه دب بی بی و انا للہ و انا لی راجعون اقینا من دالای واللہ توا پس کی دون کیوں عند الله احتسبت مصیبتی یا اللہ دا اللہ سرا زنی دا ثواب کم بدی مصیبت فلکی فاجرنی فیا اجر و ثواب راکی ما تا بدی کی امام ترمذی وچ دا حدیث حسن غریب دے پدی سن سر نقشو دا حدیث پنور سندون سر ام دو مثال منائی نقشو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا ابو سلمہ دا غنم دے عبداللہ ابن عبدالاسد بابن وبی قال حدثنا یوسف بن عیسیٰ امام ترمذی وی چې بیان کړل موږ تا یوسف بن علی صاحب موږ بیان کړل فضل ابن موسی هغه نقل کړی د سلم ابن وردان نه هغه نقل کړی د انس بن مالک نه رجولن ان رجولن جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم يسرى الى رسول الله تا فقال يا رسول الله اذا الله في غمبر اي دعاء افضل ودعاءانو کې کوم دعاء افضل ده قال صل ربك العافيه والمعافات في الدنيا والاخره وغوړ د ربنا عافيت معافی والمعافات او صحت مندی په دنیا او آخرت کې د الله نه معافی او غاړه او صحت مندی او غاړه په دنیا کې او آخرت کې ثم اتا او فی یوم الثانی برسول الله صلی الله علیه وسلم ته په یوم ورځ فقال یا رسول الله اذا الله پیغمبر ای دعا افضل په دعاګانو کې کوم دعا افضل ده فقال له مثل ذلك به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا ویا او غاړه در خپل نه عافیت او معافات بیر علی پدری مرز باندې بیر رسول الله مطالبه وړه رسول الله تو ویل د قسم قال ودلا رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې درک شي تا ماپی په دنیا کې نو اوتی تا فل اخرات درک شو تا دا پایرت کوم فقط افلات ته کامیابی امام ترمذی وی چې د حدیث حسن غریب دې په دې سنن سره بي جن موږ د حدیث سرمن وردان نه وبي قال حدثنا قدیم بن سعید حدثنا جعفر بن سلیمان زبعی امام ترمذی وی بیان کوي موږ د قدیم بن سعید امام ته بیان کوي جعفر بن سلیمان زبعی اغیر رکھ لکی دا کحمس ابن حسن اغیر رکھ لکی دا عبداللہ ابن بردنا اغیر رکھ لکی دا عشی رضی اللہ عنہ قال دا شوی قلت ما یا رسول اللہ دا اللہ پیغمبر ارائیتا خبر راکتا ان علمتو ایو لیلتن لیلت القدر ایو لیلتن لیلت القدر دا مبتدا خبر قائم مقام دا مفعولینو ان علمتو کمات علم رائشی چداش پا دا قدر دانا محقولو فیانز وکم دعا غارم پائی کیم رسول الله تعالی چویوا اللهم انك عفو تحب العفو
یا اللہ تا مافی کونکے او مافی خوخیم فاعفو عنی مافی وکی ما تا یا اللہ دا حدیث حسن سیدی وبی قال حدثنا علمانین حدثنا عبید بن حمیدن امام ترمذی وی بیان کرے منگ دا احمد بن منی او منگ دا بیان کرے دا عبید بن حمید آن القید یزید بن ابی زیادنا غیر القید عبداللہ بن حارس نا القید عباس بن عبدال مطلبنا قال عباس وی چمالیات اللہ پیغمبر علمنی شیئن او خیم ماتیو شیچ زو او غرم دا اللہ نا سوالکم قال صلی اللہ العافیہ دا اللہ نا مافی غوارا عافیت مافی یا عافیت نا مراس سیت مندی چی اللہ ما بچ کی دا تمام آفتون او دا مصیبتون او ناو تمام مصیبتون او ناو سکی بچ کی پا مکس تو ایام من زی سار شم دیر ورزی سمجی اتو بیران موتی اید اللہ فی غمبر او خیم ماتا سذکر چیز اللہ نا سوالکم ماتیو لی عباس اے عباس یا عم رسول اللہ اعتراض رسول اللہ صلی اللہ العافیتا اغوارد اللہ نا سید مندی پا دنیا پایرت کی امام ترمیزی وچی دا دی صحیح دی عبداللہ دا زوید دا حارس من نوفل دا سما کڑی دا عباس ابن عبد المطلبنا دا سما ثابت دا عبداللہ ابن مطلبنا زمان لنے درس دفاعی تاور سیدرو او اللہ دیتا صلاح عبازون اجرون سوابون در کی چیتا سو منگ سرا فدی درس کی برخواست رو دبل درس پہ انتظار کی پاتی کرلے شئی سبحانک اللہ و مشہد اللہ علیہ اللہ و استغفر و توب الیک تاریخ دا صحابہ و دا رسول ملگ نظر شو تذکرہ دا ابو بکر عثمان علی حیدر شو دا خالد بن والد ابو سفیان هم یوم نظر شو دا حمزہ پشان شہید سوری سوری زخمی زگر شو پا احد کی غاق شہید مد نبی خیر البشر شو دا عمر پشان ساتل لیوز مریان زمان رسول دا عمر پشان ست لیوز مریان زمان رسول پا مونگران زمان رسول دیر قدر دان زمان رسول پا نبیانو کی سردار لریلو ایشان زمان رسول پا نبیانو کی سردار لریلو ایشان زمان رسول